راغونډ شو چې خپل کور سره ودان کړو پښتنو سره راغونډ او دا د زی ټکی به کټ کړو او د تی ټکی به خپل دا د زی ټکی به کټ کړو او د تی ټکی به خپل کړو او څوک مشران څوک به مشران کړو ډېر ښه ډېر ښه نن موکه په لاس راغلی د دې وخت نه فایده واخلو نن موکه په لاس راغلی د دې وخت نه فایده واخلو ونه چې بیا پسې ارمان کړو پښتنو سره راغونډ ډېر ښه ډېر ښه او کړو ناره به د حق پورته سره ټول په یوه ژبه کړو ناره به د حق پورته سره ټول په یوه ژبه بس همدا به یې عنوان کړو ډېر ښه ډېر ښه کړو ناره به د حق پورته سره ټول په یوه ژبه او بس همدا به یې عنوان کړو پښتانو سره راغونډ ډېر ښه ډېر ښه او مطلب و چې زه اوتار درته راخواست کوم چې وطن ویرانېږي زه اوتار درته راخواست کوم چې وطن ویرانېږي چې یو نه شو نو تاوان کړو ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه